بسم الله الرحمن الرحیم. زم تاسو ملګری یاسر علي او یو ځل بیا حاضر شوم تاسو ته په آی ټي آنلاین چینل کې. نو ډیرو ملګرو ماته په آی ټي آنلاین اکیډمي ګروپ کې اس ام اس کوي چې تاسو یو ویډیو ساده کوي چې مونږ به د پی ډي اف نه ورډ ته څنګه کنورټ کوو، فایل به څنګه کنورټ کوو او د ورډ نه پی ډي اف ته څنګه کنورټ کوو. تاسو په دې باندې یو ویډیو ساده کوي. نو موږ به نن دا وایو چې موږ به د پی ډي اف نه ورډ ته څنګه کنورټ کوو او د ورډ نه پی ډي اف ته څنګه کنورټ کوو. نو فرست اف آل ما سره ورډ فایل آلریډي اوپن دی، ورډ ډاکومنټ ما سره اوپن دی. زه یم چې دا زه کنورټ کړم څه شي ته، پی ډي اف ته. نو زه به راشم دې ځای کې فایل ته، فایل به داسې کلیک کړم. دې ځای کې به راشم لاندې لیکلي ایکسپورټ باندې به سلیکټ کلیک واخلم او کریټ پی ډي اف یا ایکس پی اس دواړه یو شانتي فایل وي. په دې به څه کوم دلته کې به دا کریټ کړم، داسې به کلیک کړم. اوس دې ځای کې موږ سره مختلف فایلونه راځي. دا دی فلحال موږ کنورټ کوو څه شي ته، پی ډي اف ته کنورټ کوو. نو په کوم ځای باندې سیو کوو؟ دا فرض کړه ډیسکټاپ کې سیو کوم. نیم څه ورکوم؟ د فرض کړه ما نیم ورکو چې یاسر. ټیک شو. نو فایل کوم یو دی؟ پی ډي اف ته او نیم یې سره یاسر دی. دا پبلش کا یعنی اوکے کا داسې. دا کنورټ شو څه شي ته اوس، دا کنورټ شو اوس پی ډي اف ته. داسې دا پی ډي اف فایل دی. نو داسې مونږ دا پی ډي اف ته کنورټ کوو د ورډ نه. اوس یو کس وي هغه وی چې نه مونږ به څنګه کنورټ کوو د پی ډي اف نه ورډ ته، یعنی موږ سره پی ډي اف کې بک دی، تھیسس دی، نور سب فایلز راسه دي. مونږ دا څنګه دې کې به څنګه مونږ ایډیټینګ کوو، څنګه مونږ دا کنورټ کوو څه شي ته، ورډ ته، ام اس ورډ ته. نو ام اس ورډ ته به څه کنورټ کوو چې که هر فایل وي، هر قسم فایل وي، په هغې به رایټ کلیک داسې واخلو، را به شو اوپن وید ته. نو اوپن وید په څه شیز کې کولاوو؟ نو زه یم چې زه په ورډ کې کولاوم. نو ام اس ورډ په ورډ باندې داسې څه کوم، کلیک کوم. دا په ورډ کې کولاو شو، واپسې داسې په ورډ کې دا کولاو شو. دغه شانتې مونږ ورډ ټو پی ډي اف او پی ډي اف ټو ورډ مونږ کنورژن کولی شو، مونږ یې داسې کنورټ کولی شو. بل دا چې زموږ سره ډېر اهم څیز دی، هغه هم دې ایسته ووایو. زموږ سره مثال دا یو فایل دی، دا بکس شانتې شیپ یې دی. زه چې کله په دې داسې کلیک کوم، دې کې دننه د ویډیوګانې دي. دا دی 1 2 3 4، دې کې تقریبا د 5 ویډیوګانې دي. نه د فایل چې کوم دی زیپ فایل نوم وي، زیپ. اکثر بعضې څیزونه په زیپ فایل کې وي. دا مونږه زیپ ته کوو څنګه، او د زیپ نه مې واپس انزیپ کوو څنګه. زیپ مطلب دا چې زموږ سره فایل هغه وایرس کېږي نه، ځکه ورته مونږ زیپ فایل وایو. ټیک ده. لکه مثال ما سره د ام اس اپس 2013 دا هم زیپ فایل دی، دا هم زیپ فایل دی، دا ټول موږ سره دي زیپ فایل کې دي. زه وایم چې یا دا زموږ سره زیپ فایل دی، نو زیپ فایل نه وایرس کېږي، بل د زیپ فایل چې کوم سایز وي هغه کمیږي. زه د پراپرټي ګورم، تاسو وګورئ دا چې کوم دی 655 MB سایز درې دی، 655 د سره سایز دی 655 MB. اوس دا زموږ سره زیپ فایل کې دی، دا زه انزیپ کول غواړم. دلته به راشم ایکسټریکټ هیر ته، دا به دلته کې نه څه کوم، ایکسټریکټ هیر به کوم، یس ټو آل به کوم، نه به څه شي ایکسټریکټ به شي. لږ ټایم غواړي، زه به ویډیو لږه سټاپ کړم. دا اوس څه شو، انزیپ شو. دا دې ځای ته راغی. اوس د انزیپ فایل زه ګورم چې د دې څومره سایز دی. نو دې پراپرټي زه اخلم، دې سایز زموږ سره 757 MB شو، او هلته کې څو، هلته کم، هلته کې زیات شو که نه. دغه شانتې مونږ چې کله یو فایل کمپریس کوو، د هغې سایز کومو، نو هغه مونږ ام اس اپس کې څه هغه مونږ زیپ فایل ته کنورټ کوو. لکه ما ام اس اپس چې کوم دی وینرار کې دی، نه تاسو ته وګورئ کې وینرار منتخب، وینرار ارچیو، دا زموږ سره وداوټ وینرار دی. دا چې مونږ کله داسې کولاو کوو، دا مونږ ته هم بالکل داسې ښایي، نه داسې څنګه چې دا دی همدغه شان به راته ښایي. دا داسې وي چې مونږ سره وایرس کېږي، نو سایز هم کمیږي، کمپریس پروت دی مونږ سره. اوس که مونږ فار ایگزامپل یو کس وایي چې زه داسې کنورټ کوم دې فایل ته، داسې کنورټ کوم، نو د دې نوم د زیپ فایل و. فار ایگزامپل زه اوس کنورټ کوم دغې ته، مثال زه نوټ پیډ پلس پلس کنورټ کوم زیپ فایل ته. نو ایډ ټو ارچیو به کوم، دا دی ایډ ټو ارچیو. داسې په دې باندې کلیک کوو او کم فایل ته را کنورټ کوو. نو زه یم دا مونږ کنورټ کوو وینرار فایل ته. دا دی رار. زیپ فایل ته هم شو، رار، دواړه یو څیز دی ښه، چې کوم یو فارمیټ خرڅ دا دی، خو مطلب یو شانتې کمپریس کېږي، یو شانتې د وایرس نه بچ کېدی شي. په دې مونږ پاسورډ هم لګولی شو. فلحال به زه
اوکې کوم داسې دا به څه شي زیپ فایل ته به دا کنورټ شي دا دی که تاسو وګورئ دا په زیپ فایل کې دی اوس په دې باندې پراپرټي تاسو واخلئ د سایز څومره دی د سایز موږ څه دی چې 2.82 MB دلته کې اوس دې دا ګورو چې د سایز څومره دی 2.82 MB وکنه 2.90 MB دی نو د سایز سره زیات دی نو که فرض کوم یو فایل په واتس اپ باندې سند کوو هغه نه سند کیږي ځکه چې دا خپل لیمټ وي نو موږ داسې یو فایل څه کولی شو کمپریس کولی شو داسې موږ د هغې سایز ریډیوس کولی شو نو امید دی تاسو په دې باندې پوه شوي یئ نو نن پورې همدومره کافي دی د الله په امان